نو دا اوس سره پاره دی موږ اوس دلته بل ټیسټ تاسو زه ښیم چې bandwidth and packet loss on VM network پوه شوې مطلب دا دی چې کله هم یو اپلیکیشن څوک رخکي د هغې لپاره ټیسټ چې هغه ډېر زیات لازمي پوه شوې چې ګوري چې یاره یو اپلیکیشن موږ رخکو په دې باندې به نیټورک ټرافیک څومره وي مطلب دا دی چې اوس یو کس دی bandwidth په هغې څومره وي پوه شوې پیکټ په څومره لوز کېږي یو اپلیکیشن تاسو رخکو انډرویډ والا ایپ والا یا ویب سایټ دی د هغې ته اوس ټرافیک راځي چې هغه به څومره پورې bandwidth چې دی هغه برداشت کولی شي او څه نمونه پرسنټیج کې د هغې پیکټ چې دی هغه لوز کېږي او هغې پرسنټیج چې دی هغه لو دی که های دی که دا څه حساب کتاب دا ډیولپر چې کوم دی یا اډمنسټریټر چې کوم دی که نه دا باقاعده دا یو قسم ویم ویر ډیزاینر راغی ځکه چې دی خو فزیکل دغه نشي کولی نیټورک چې یاره نیټورک په فزیکل موږ راغو هغه به ورانېږي او که نه ډېر زیات لغی خو دا ویم ویر په ترو باندې دا داسې تقریبا لیبونه یې سیټ کړي نو کله چې هم دی دغه ویب سایټ ګوري یا داسې نور اپلیکیشن ته اکسس کوي د هغې په ترو باندې دې ته پته لګي یاره چې اوس کله که دا اپلیکیشن چې دی د دې زور څومره دی او څومره مطلب دا دی چې اکوریټ دی چې دا انفارمیشن چې دی دا دې خوا راځي چې دا برابر دی او که نه دی ځکه چې bandwidth او packet loss چې کوم دی دا ډېر زیات لازمي د دې لپاره ګوره اوس فار ایگزامپل تاسو اوس یو ویب سایټ ته لاړ شئ هغه ویب سایټ تاسو ته ریپلای صحیح نه کوي یا تاسو غانه تاسو ډاونلوډ کوئ هغه نیمه نیمه ډاونلوډ کړي نو هغې ته ویلی کېږي پاکټ لاس پوه شوې نو دا به موږ څنګه اوایډ کوو او دا پاکټ لاس چې دي د دې لپاره موږ سیټینګ کوو چې هغه سیټینګ چې دي نه هغه موږ له د دې دا مطلب دا پرپس چې دی فلفل کړي نو اوس ګوره بیا موږ واپس راشو دې لوبنجو ته سیټینګ ته موږ راشو د هغې ویم ویر کې پوه شوې تاسو چې کله دې سیټینګ د دننه رالی نو بیا به ښه باقاعده راشئ دې نیټورکینګ اډاپټر ده networking customer دا اوکې دی یو موږ راخکړه وختي د سیګمنټ لپاره یعنی پوه شوې نو موږ به دې اولني ته راشو دا اولنی چې کوم دی نیټ چې کوم دی نو موږ به راشو دې ته دلته نیټ چې کوم دی موږ دا به یار لوګ ما پاس کړه او ما ویډیو پاس کړه ما شي څه به یې ګډوډ دی او که نه خو نشته یې څوک دې ته ګوره اوس موږ رالو نه اوس تاسو ولیدو موږ واپس رالو واپس به راشم ښه تاسو بیا ښیم زه رالم دې سیټینګ ته د سیټینګ نه چې کله رالی د نیټورک نه نیټ چې کوم دی دا مو دې نه بیا کسټم سپیسیفیک ورچوال نیټورک یعنې دا ما اوس و کله چې ما دا وو نو دلته زموږ سره نور اپشن شته که نشته زموږ سره نور هم شته هغه دی نه او زه به هېڅ کار وکړم دا 8 چې دی 8 ته موږ لاړ شو دا خیال یې وکړو په اوله کې موږ چې نیټورک اډرس ټرانسلیشن چې ونه هغه یې موږ کنفیګر کوو ما چې د لاګین کوو لاګین کار نه کوو دا هغه داسې نه دې لپاره نو دا به اوس ګوره موږ ایډوانس لاړ شو کله چې موږ هم ایډوانس ته رالو دلته به وله ګوره د دې اولنی چې کوم دی لیز bandwidth چې دی دا ول موږ bandwidth ورکو پوه شوې که لکه T1 ته به ورو دا packet loss چې کوم دی دا به زه وراچوم 50% ته 50% ته دی ما راوستو 50% ته دی راغی پوه شوې نو د دې نه به هېڅ کار اوس وکړو موږ چې د دې زما خیال نور څه به دی لیټنسي ضرورت نشته زما خیال دا پوره دي ښه دا کلوز شو سو پوه شوې چې دې موږ هم کلوز کړه دې bandwidth چې و نو موږ فایل کو 1.544 MB per second ته megabytes per second پوه شوې او د ډیټا ټرانسفر ریټ چې کوم دی نو هغه دی 1554 kilobytes per second پوه شوې که نه دا اوس موږ ایډوانس کې دا داسې ما وکړو دا نمبر یې ما دا وي زه نه ماته راځي دغه نمبر وي پوه شوې دغه نمبر یې موږ وکړی وه سو موږ به هېڅ کار وکړو چې موږ به واپس راشو او موږ به دلته دا اوس سیو اوس دی زموږ سره سیو شو اوس چې دی سیو شو زموږ سره نو موږ به دا یوبنټو باباجي چې کوم دی دی به موږ کولاو کړو او اګین مې دا موو اټ تنګ چې دی اوس مې خولې نه څه ودي خو دې شي هم ته کول دغسې دی اورې نو زمنګ سره بایجانا اوس چې کوم دی دا ویم ویر ریسټارټ شو موږ د هغې سیټ اپ وکړو موږ ګورو دننه bandwidth اوس چې کوو
پاکټ لاس چې کوم دی هغه به اوس لګوټي کوه لګوټي ټیکنیکل به اوس موږ ورجلې ده ټیکنیکل به وي هغې کې به اوس موږ لګوټي لږ ډېر غونډه کې هغه IPADDR استعمالوم داسې خلک وایي او مین دا هیکر چې کوم دی هم که بل څه کار نشته دي چې سکرپټ دا شي نه استعمالوي It's normal my friend دا ماټه پرته ده داسې لوډینګ کېږي که نه اوس وایي چې یاره مړه ورده وایي که نه یاره څه خبرې به یې کوې اورې یاره ورده ومایي نو زه چې پوه شوې اوکې alrighty so زموږ سره اوس هغه نو موږ به هېڅ کار وکړو که نه ټول نه مخکې موږ دلته راشو کار کوي سیسټم ټولز ته به راشو او موږ به کولاو کو LX ټرمینل LX ټرمینل چې کوم دی هغه به موږ کولاو کو اوس زموږ سره ګوره موږ به هېڅ کار وکړو چې IPADDR اوس که IPADDR چې کوم دی موږ دغلته ټایپ مې کوو پوه شوې اوس دلته موږ ته ښیي ګورئ ENS33 پوه شوې ENS33 زموږ سره راغی او زموږ سره چې کوم دی په دې کې ملګری شو زموږ سره IP اډرس او سبنیټ زموږ سره دلته دي فور سره زموږ سره دلته راځي صحیح شو wait a minute دا زموږ سره تاسو ته ENS موږ وکړو او زموږ سره IP اډرس چې کوم دی دا ورته راغی اوس ګوره دا اوس زموږ سره ورچوال څه ته وایي VMware دی که نه اوس راشي چې موږ د هوسټ راشو هوسټ کې به موږ دا کولاو کوو دا بایجان موږ به ټرمینل کولاو کوو او دا ټرمینل چې کوم کولاو کوو دی به څه وکړو stay there my friend stay there okay stay there so اوس په دې ټرمینل چې موږ رالو موږ په دې ټرمینل کې هېڅ کار وکړو که نه دې ټرمینل ته موږ لاړ شو موږ په دې کې پینګ خو به زما خیال چې تاسو پېژنئ که نه پینګ دغه IP اډرس چې اوس تاسو زما وښو دی به زما 16 29 128 ستاسو یاد چې دا چې شو بل IP اډرس ما تاسو درکړی وم او IP اډرس یې right here دی به چې کار وکړم دی به زه اوس انټر کوم ریپلای کوي کله چې ریپلای نه کوي هغه تاسو وایي یاره دا شی کار نه کوي پوه شوې هغه بیا ځان هغې کې اوس دی ریپلای زموږ سره کوي اوس ګوره زموږ سره پاکټ لاس زموږ سره څه ورغی او مای ګاډ هغه د 50% ویلی وخت زموږ سره 25% packet loss pretty good man pretty good ځکه چې 75% چې دی ښه دی نو دا چې کوم هم تاسو داسې یو اپلیکیشن راغوئ هغې ټیسټینګ کوئ د ورچوال نه د هوسټ په باره کې دواړه کې اوري تاسو بیا پته لګي چې یاره دا شی خو کله صحیح کار کوي او که نه کوي د دې پیکټ چې دی دا څومره لوز کېږي او څومره نه لوز کېږي نو چې کله هم د 50 نه لپاسه و او ستاسو پیکټ چې دی هغه لوز کېده شروع شو نو وایه چې لین خراب دی او ستاسو اپلیکیشن چې دی هغې کې رد و بدل دی بایی او بیا سمې د هغې هغه کنفیګوریشن او شیزه څه وکړي بیا کېږي نه خو 25% لاست پیکټ لاست چې دی اټس اوکې اټس سټیل اوکې مین پوه شوې خو اګین که تاسو دې سیټینګ ته واپس لاړ شئ هغه سیټینګ ونه ګورئ نو بایجانه دا زموږ سره و د VMware څه ورته وایي یاره دې ته زه معلوم ورکړی او دې ته ما وایي کلاود او ورچوالایزیشن لپاره دا زموږ سره دا زموږ سره سیټ اپ و دا زموږ لیب و دا زموږ یو شارټ غونډه کې لیبونه و دا زموږ سره ختم شو د نورو لیبونو لپاره ځان ټول ساتئ انشاءالله ډېر ښکلي لیبونه دي زموږ سره چې هغه به درته زه اوس تاسو سره هغه شیر کوم تاسو به یې ګورئ او هغې په ترو باندې به تاسو زده کړه کوئ پوه شوې د سایبر پشتو نه به تاسو زده کړه وکړئ او ځان چې دی هغه پوه کوي انشاءالله پرسنلی زه به یې تاسو ډیچ کوم د تاسو به کلیریفیکیشن چې هغه کېږي خو بای د وی تاسو به اوس وایئ چې یاره نور هم پریکټیکل پکار دی نو بای زه خپل کمپیوټر ته یې نه شم راوړی اورې چې راشي دلته کښېنه او بس زه به د ګورم او دې کوم دا څه چې ما تاسو ته وښو د دې لینکونه به ټول په دې ویډیوز کې موجود دي نو تاسو یې ډاونلوډ کړئ او دا کم پروسس چې دی ښه سټپ بای سټپ پروسسونه دي پوه شوې په دې باندې ښه به هغې د خپل دغه وکړئ ایون که سټرګل کوئ د هغې لپاره ګوګل وګورئ او ځان په دې باندې پوهه کوئ پوه شوې ګیو اپ مه کوئ چې کله تاسو ګیو اپ وکړئ یو نه اګر که سکسیډ مین او الله پامان